الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم للذين اشتدد آغ خلق دبار لا يؤمنون بالآخرة جغي إيمان نروري بآخرت باني مثل السوء مثال ناكارا صفت بد داغي بد داغي دبارا مذکر بچی ہے خوخی و مؤنثی نی خوخ او دیر خلق دا خپل بچی د لوګي د وجنا وجنی چې دیله بډوړای سو کور کوي دا ډیر ناکار خلق وللہ المثل الاعلى او خاص دا الله لپاره دی مثالونه اوچت اوچت وهو العزیز الحکیم دا الله پاک غالب دی خاوند حکمت دی اس سوال پیدا کی گی چی اللہ چی دا دم ربد و ناکار خلق دی او دوی تا سرا اینئی پزد باندی چلی گی او ستا مخلوق دی تو ور تا ہر ٹیم ہر سویلی چی نخورا ٹنگی کا ختم ہے کا اللہ پاک دا غی جواب پی ولو یؤاخذ اللہ او کچر رانی ول کولی اللہ تعالی الناس د انسانانو به ظلمهم په وجه د کفر شرک د دوی په وجه د گناهونو دوی نو ما ترکا نه به پر خودل علیها په دې زما کبان من دابتن کم زنده سر انسان خو انسان دی دا نور چیزونه وته روزه پوری اس چینو ولکن یؤخرهم الی اجل مسمى لیکن رستو کئی اللہ پاک دوی لرا الہ اجلن تریو نیٹے پورے مسمن چیغا مقرر دا دا اللہ پنیز باندے و انسان تین دا خولے نفع اذا جا آجلوہم بس پاغا وقت کئی چکل براشی اغا نیٹا دا دوی لا یستاخرون ساعتا بیا بنشی رستو کئی دی یو ساعت لرا ولا یستقدمون او نبا مخی کئی دیشی و یجعلونا او دی جوڑی مقرر کئی للہ اللہ دا پارا ما یکرهونا اغا اولاد چی پخپل بدگنی یعنی لونا و تصفو السنتهم او بیان کلی دی جبو ددوی الکذب د دروغو او دا سوی ان لهم الحسنا چی یقینن چیوی با دی دی پارا جنت دی باوی چی جنت دو زخشت دی خونا خو کوینو منگ با جنت تتلو لکه بلد اللہ فرمائی ولا ار رجعتو الہ ربی فرس کا کرب ترا گردے دلوے ان لی عنده للحسنا زما باغ سر لوی قدر وے جندی کے دل دوبارہ نشتا کوے زما قدر بو سر دل او جنت با زما دا پارا وے نو دل تے اللہ فرمائی وَتَصِفُ أَلْسِنَتُهُمْ او بیان کئی جب ددوی الکذب ددروغو ان لهم الحسنا چی یقینن چی وے بردی دا پارا جنت اللہ الہ جرما یقینی خبر ادا ان لہم النار یقینن چی دید پارا وور دے دید جنت پتہ منی غور دے دید پارا و انہم یقینن چی دی مفرطون دی زیادی کون کی دی پخپل حد کے تجاوز کڑے دے دی تزان سشیخ کاری تاللہی زمان قسم می پا اللہ بانی لقد ارسلنا یقینن چی لگل مونگا دی الہ امم امتون تا من قبل کا مخکستانا نور رسولان میں لگلو کنا اغین دا قبل رسولانو خبرا اکثریتو نو من لے زکا چی فضینا لهم بس خیستا کڑی بو اغی تا شیطانو شیطان اعمالهم عملون دا اغی دا کفر و شرک نو فہوا بس دا شیطان با ولیهم دوست دا دویوی الیوما نن رد دا قیامت پا رزبانی ولهم عذاب اليم او يبرديله پر عذاب دردناک وما انزلنا عليك الكتاب او ندي نازل کړي مونږ تا ته دا کتاب قران الا لتبين لهم مگر د دې لپاره چې ته بیان وکړي دي ته د انسانانو ته الذي دا خبره اختلافو فيه چې دي اختلاف کړي دي پاغه کې چې دوباره ژوندون دي ایمان والو منلې دي او کافرانو نه دي منلې اختلاف یې پکې کړي وهدن او دا ہدایت دے ورحمتن او رحمت دا اللہ پاک دے لقوم دا قوم دا پارا یؤمنون سوک چی پی ایمان روڑی واللہ انزلا
اس دلائل دا قدرت ذکر کی. والله اللہ تعالی انزل را ورولی دی من السماء دا اسمان نما ان اوب فاحیا بهی بس را جوندے کلی ایدا پدغ اوبو بانی الارض و ازمکی لرا بعد موتی ها رستو دا مرگ دا دینا چی سوکلا دا ازمکی مرگ دی. ان فی ذالک لآیتا لقومی یسمعون یقینا پا دیکی نخد قدرت دا اللہ دا قوم نا پارا یسمعون چیغی وگ دی خبر دا اللہ پاکتا و پزل سرے او ریسو وان لکم او یقینا چی موجود دی ساسو دا پارا فی الانعام پچار پایانو کی لعبرتا خامخا نصیحت نسقیکم درس کو منتاسو تا مما داغ پیونا فی بطونی چی دی پا خیٹو دا داغی سارو کے چی اگا دا پیو رگو ندی او آگا پی چکم دی من بین فرس و دمن چی پا ما بین دا فرس کے دا خشنوں کے و دمن او پا ما بین دا وینگی دی یعنی خاشنوں دم گندگی دا وینا دم پلی تا دا او خاشنو چی دم رنگ پری دی وینم رنگ پریگ دی د دې دوو رنگدارو پلیتو سیزونو په مینس کې الله پاک شفاف تک سپین پہ دا پیدا کړی لبنن خالصا پہ خالص سوچه پہ الله پاک پیدا کړی نه پکې دا وخو خون شته یا رنگ نه پکې دا وینې خون یا رنگ شته نو کوم الله چې دا پیدا دې دوو پلیتو سیزونو په مینس کې پاک صفا و شفاف ستاسو دا پارا و ستاسو دا پارا اعلا خوراک پیدا کلی دی اغرب ارس کولی شی سائغن او پا آسان تیری دون کی دی لشاربین دسکون کو دا پارا پی پا آسان تیری دی وجن اللہ پاک ماشوم دا پارا ابتدائی خوراک اغا دا مور پی مقرر کلی بس آپ آسان بای تیری او دا مور پا سینہ کے معشوم تا اللہ پاک دا غپے دا دا جسم دا ٹیمپریچر سر مناسب 24 گھنٹے ساتھ دی نہ تودول غواڑی او نہ یخول غواڑی او نہ خوگول غواڑی او نہ مالگین کول غواڑی دا غر طول سیزو نا پکے اللہ پاک سمرچ دا دے معشوم دا جسم دا پار ضروریات دی وبدی او نمکیات دی او خواږه دی او شوګر وغیرہ اټول په دغه پیو کې موجود دي او د سارو په پیو کې دي نو دا په الله پیدا کړی من بین فرس و دمن په ما بین د خشنو او د وینې کې لبنن خالصن په سوچا سائغل للشاربین چې پاسان باندې تیریدون کې دي اسکون کو د پارا ومن ثمرات النخيل او درکڑی اللہ پاک تاسو لدی پیدا کڑی اللہ پاک تاسو لدی من ثمرات النخیل میں وجات دا کجورو کجور قسم قسم بشلگون قسمون دی پا کجورو کی والاعناب او انگوران دیکن بشلگون قسمون دی تتخیزونا چه جوڑوے تاسو من ہو دا ہر یو دا دینا سکرن نشاور سیزونا شراب سے نجوڑوے ورزقا حسنا او رزق خیستا کجورا او انگور دا دوالا بہترین رزق دے کجورو نخلق لیٹے جوڑی او آغا پر روز و روزو ماننے پرتائی خرابی گینا دغه چواری دی خلق کی اوچی کی چواری ہے کی پر کلونو پرتی بیا پکے سفرق نرازی با وقت ضرورت دا پستولو دا پارے بیا خلق پا ابو کی واچی بیا خیب اوپر سیگی پیو کی اویشی خیب اوپر سیگی او خطا قط منسیز دے مستقل غذائیت دے پکی دا غرنگ انگور انگور اوچ شی اوس کے او منقت نجوڑ شی او بیا چی کلا ہم آغا خپل شکل لرا وستل غاری ابو کی واچی نجی روجو کی بیا واچی بیا قصی پرسی دلی پرسی دلی دا غرنگی دا انگورو نا خلق شیرا و باسی شیرا انگور نا چوڑ کی تاغی او بپا اور با نکیک دی نو چی بالفرض و تقدیر دری دلائی او آغی نا دو دلائی او بو چی شی نو آغا دلائی چکم پاتی شی
ٹنگ دا گئی شیرہ ورتا ہوئی اور انتہائی طاقت مند چیز دے کور کے پرتے تو ترکاری مرکاری نے اگے کی دان تلاوا چ ڈوڑے سرے خوری بہترین چیز دا غلے نہ غلدا دا ترکارے نہ ترکاری ترکاری دا اللہ ودا سی چیزوں نے اللہ پیدا کر دی ان فی ذلک یقینا چ پدے کے لایتا نخد قدرت دا اللہ پاک دے لقوم دا قوم دا پارا عقلون چ غی دا عقل نہ کار اخلی واوحى ربک الى النحل واوحى او حکم کرے دے ربک رب ستا الى النحل دے شاتو مچیتا نحل دے شاتو مچیتو چگی کم گن قسمو ندی اگر نرے مچے او متوسطے او غٹے اگر ننڈارو پر شکل باندے ندا پاکی قسما قسم مچے دی دیتا اللہ حکم کرے دے انی تخیزی چی جوڑ کتا اے مچے من الجبال پغرنو کے بیوتن کورونا ومن الشجر او پونو کزان لکورونا جوڑا و گبینان اچوا ومن ما یارشون او دا آغی زینونا کی چکم دا انسانان چتون جوڑی دا دی پا دی چتونو کزان لالتی کتا گبینان اچوا او شات جوڑا و ثم کولی بیا خورا اے مچے من کل سمرات قسم قسم میں وجات گلو نو باندے دا کینا و میو باندے کینا او سیدھا چلے گا فصلو کی تلل کوا سبول رب کی پلارو دربستا باندے چکمے تا پارا مقرر کری دی ذللن تابدار دا اللہ پاک دا اللہ تابدار چلے گا او چکم دیر تا خوراک ملاوی گی اگے پسیدا التے کہ نخپل خوراک کوار اور التے کہ چکنی گبین جوڑوا او دا گبین اللہ پاک پاک بہترین صفات اچولی دی نبیا فصلو کی تروانیا سبول رب کی پلارو دربستا باندے ذلولن تابدارا یخرجو او روزی من بطونها دخیتو دا دغی شاتو دا مچونا شرابون سکل چی مراد تینا شہد دی آغی کی خلق ابواچی شربت اس کی مختلف الوانو قسم قسم دی رنگون داغی چی سنگ گلی آغتی رنگی دشاتو او دا کم گل سنگ ذائقی دا آغی دشاتو اقس ذائقی دا پلو سی زان لرنگی دا شوتل زان لرنگی شرشم زان لرنگی شرشم پا گل بانے چی ناس تکڑی دشاتو رنگی زیڑی دا شوتل پا گلی چی ناس تکڑی دشاتو رنگی سوری او دا پلوسی پا گل بانے چناس تکڑی دا شاتو رنگی سپین زیر بخنی دا بیکڑ پا گلی چناس تکڑی شات تک سپینی دا بیر پا گل بانے چناس تکڑی شات لکر چقل پشانتی تور خڑوی او شن پا کیوی خڑ پا کیوی قسم قسم اللہ وی مختلف الوانو مختلف دی رنگو نزد غشاتو فی شفاء للناس پدی شاتو کی شفا دا دا انسانانو دا پارا کچھ سو کی دا حکمت مطابق استعمال کی لکہ صحابی راغی نبی کریم علیہ السلام تاوی چیا رسول اللہ علیہ السلام دماغ ضرور خیٹا خراب شوید نبی علیہ السلام تاوی شات پی باندے اس کوا ناغا پی دغت شات ناغا کول اگر سر آخر روان شو بیا راغی وی زمان رو خیٹا خواه ویشات خواهی پی اس کو لغی سر خیٹا خواه ویشات پی اس کو بیا پی اغدا سو درین دلوانی بیا راغی وی در تویما چی دا اللہ خبر رشتین دا ستا درور خیٹا در اغجن دا بیا پی شات اس کو اغا پی دشات و شربت اس کو اللہ پاک ٹک کر نو استعمال بانی چی بیا زڑی پوئی فرض کا دو ٹوخی دا پارے انسان استعمالی خاص کر دی جمی کی معشومان سے ٹخی لگی گی نو معمولی تڑم ما خستن وقت دا پکار گی اوڑی کی دی اخوالی دی پارا شربت کول پکار گی او سڑی ہوئی دی پالوان شم سور اپ شم پیو کی دیس کی او سڑی واز دا زیادتا دا ہوئی دی ٹپ شم دا سار دی پنارا بانی ابو کیس کی دا مختلف صفات پاکی اللہ پاک اچولی دی
نلاوی فیه شفاء للناس دے کی شفاء دا دے انسانانو دا پارا ان فی ذالک یقینن چی پدے کی لآیتا نخد قدرت دا اللہ پاک دا لقوم دا قوم دا پارا تفکرون چی اغی سوچ کئی او فکر کئی واللہ خلقکم اللہ تعالی پیدا کری ہے تاسو سمی توفاکم ام بیابا وفات کئی تاسو لرم ومنکم او بعض استاسو نمنا غسوکی یرد الى ارض للعمر چراو گردو لیشی الى ارض للعمر لاند عمر تا کمزوری شی بیا نپوئی گی بس باندی لیکن لا یعلم دا پارا دی چی بیا نپوئی گی بعد علم رستو دا پوئینا زوانو تکرو خپ ارض پوئی دا فیصلی بیا کولی جرگی بیا کولی او بیا رستو نپوئی گی شیعن پا اس چیز باندی پس دماغ کار پیگ دی اللہ پاک والا اگر دماغو پیچ یو چوڑا احساس کی بس اسم نہیں خو خیار تڑے وہ خو پیسلی بے کولے خو جرگی مرکی بے کولے رستو بیا نپوئی گی اللہ دا کارو نہ کئی ان اللہ بے شک اللہ تعالی علیم پوئے دے قدیرون و قدرت لرون کے دے چے سکول غالی اقا کئی واللہ فضل بعدکم علی بعد فی الرزق واللہ اللہ تعالی چے دے فضل وروالی ورکڑے دے بعضکم بعضتا پتاسو کی علی بعد پہ بعض نور بانی فی الرزق پہ رزق کی چاہتے دیر مالون ورکڑی چاہتے دیر منڈا و لگ مال ورکڑی او چاہتے بغیر منڈی نہ دیر شی ورکڑی تو فمن الذین فضلوا برادی رزقهم على ما ملکت ایمانهم فما بس ندی الذین آخلق فضلوا چی غروالی ورکڑی شوی دی برادی رزقهم را پس کون کی رزق پلر على ما آغا چاہتا ملکت ایمانهم چی مالکان یوی خلاسو نددوی فهم چی گنیوی دیدوی فیہ پدغ مال کی سواؤن برابر یو سڑی دید آغا غلامان دی دیدغ غلامان اقبل خدمت اخلی نو دا سڑی و چرم دا سے انکی چی دید اقبل مال دی اقبل غلامان سرا یا و سرا نوکران دی پا منڈے کے پا دکان کے پا مارکٹ کے دی اغا خپل مال اغی سر ادا سی شریک کی چی سنگ پکے دی تصرف پیدا سی دی اغیم پی دا با اچھاو سا پورا نکڑی نیکولی شیئر نبیو کی نو دا دی دنیا اصل مالک اللہ وی زیم تاسو طول دا ما مخلوق یا دا تاسو چی کم بوتان جو کری دا ما مخلوق دا ما سر سنگ شریکان یا ما سنگ دان سر شریکان دی پری خود تاسو زان سر زما پا در کری شوی مال کی بل سڑی نشریک وی نو زبا پخپل مخلوق کی زان سرا سنگ سوک شریک کم مذر شریک نشتا عقل باندے مبنی دلیل اللہ ذکر کی افا بنعمت اللہ یجحدون آیا بس دا انعام دا اللہ پاک ندی انکار کی نو دا سے ندی پکار واللہ واللہ تعالی چرے جعل لکم درکڑے تاستدی من انفسکم دا نفسون ساسونا ازواجن بیبیانی ساسو دا جنس نے تاسو لخذ پیدا کری وجعل لكم او درکړی تاسو ته دی من ازواجکم د بیبیان استاسو نه بنین زامن وحفدتن او نوسی او بیا دا غن وسونه ته کلوسی درکړی ورزقکم او درکړی تاسو دی من الطیبات پاک سیزونا حلال سیزونا زکا جنت کے وہ پاک سیزونا خوڑلی نو اللہ دا آغی مثالونا پا دنیا کے قائم کری چی تاسو حلال پاک خورے چی آغی تا جوڑ شے پہ باندے افا بالباطل یؤمنون آیا بس پا باطل باندے دی ایمان روڑی دا خنکی و بنعمت اللہ ہم یکفرون او دا انعام دا اللہ پاکنا چی دین اسلام دے ہم یکفرون دی کفر کی پا دے باندے دین اسلام نمانی پا باطل پا سروان دی ویعبدون ودی عبادت کی من دون اللہ ما سوا دا اللہ نا ما دا غسیزونو لا یم لکو چی آغا سیزونا طاقت نشی لرلی لهم دا دید پارا رزقن دا خوراک دا دی چی کم سیزونا ما سر شریکان جو کلی دی آغا قبرونو خاوندان دی یا بوتان دی یا نور سیزونا دی نا آغا دی لسا شی ورکولی شی اسم مال نشی ورکولی نو لا یملکونا طاقت نشی لا یملک لهم طاقت نشی لرلی دید پارا رزقن دا رزق
من السماوات والارض دا اسمانونو دمزکینا شایئن سلقون تکیم دیل اخبر قضایان اس چی نشی ورکولی ولا يستطيعون او نه طاقت لرلی شی دا ورکلو چگنی دیتا اس شی ورکی نو فلا تضربو لله الامثال بس مو بیانوی تاسو لله دا اللہ پا حق الامثال مثالون ناکارا ناکارا مثالون مو بیانوی لکه دا کم خلق چی اللہ سر شریکان جوڑی پزاد کیا پا صفاتو کی نو اغی مثالون بیانی الکه دی باباگانو لخلق دید پا رزی چی دی زمون درخواست اللہ تا پیش کی ناغی دا پا مثالوی ولې ته چې وزیرالعلا یا گورنر لدی ځان سره واسطه نه ګوري چې څوک پیژني هغه چا ورسره تګ را تګ وي تعلقي نو هغې په لاس ورله درخواست ورکوي که نه الله وي دا ډېر ناکاره مثال دی بیانوي که ته وزیرالعلا خپل درخواست د بل په لاس باندې لیږي خو تا ته دا پته چې دا وزیرالعلا ما نه پیژني نو الله څوک نه پیژني که نه او د شناخته سړی په لاس باندې ولا درخواست ورکړي چې زما درخواست باندې دی عمل درآمد نه کوي نو زستا په درخواست باندې براه راست غني عمل درآمد نه کوم یا ته په داسې جبه کې درخواست لیکي چې پاغي باندې ستا وزیرانه نه پوهیږي چې دی یې په پوي کې نو ولې زستا په جبه نه پوهیږم لہذا د دې مثال دې سره ورکول چکم دنیایی اسباب استعمالی گی او تا غیر سر مثال لدی ورکی چی دا خدایانو عبادت تاو دا دی قبرونو دی دا مونگ چی مدی وایو عبادت تی کودا دا خود دی دا پارکو چی سنگ چی دنیا کے خلق دا سکی اللہ فلا تضربو للہ الامثال مو بیانوے اللہ دا پارا مثالونا نکارا تاکہ چی مخی تیر شو چی ولہو المثل الاعلا بہترین مثالونا خدا اللہ دا پارشتے خو ناکارا ورلہ مو بیانوے ان الله بشك الله تعالى يعلم وغپويږي پار سبان دي وانتم لا تعلمون او تاسو نه پويږي ضرب الله مثلا عبدا مملوكا بيان کړی الله پاک دی مثال لره عبدا د یو مری هغه مملوکن چې د چا مملوک وي څوک مالک وي د مال وي دا هغه او لا يقدر على شيء دي قدرت نشي لري په ایست زبان دي د دې مال نه د خرج کولو تاسو سره نوکر دي فرض کا غلام نه نوکر دي نو هغه ستا په مال کې ستا د اجازت نه بغیر خو تصرف نشي کولی چې په خپل طبیعت دی هغه چې کوم نه ورکړه راکړه کوي چاله ومن او هغه څوک رزقناه چې ورکړه ورته مونږ کړي وي منا زمونږ له طرف نه رزقا حسنا رزق ښایسته فهو ينفق او دې خرچونه کوي منه د هغې نه سرا و جهرا په پټم او په ښکاره باندې نو دا دواړه برابر کیدی شي لکه ستاسو د علاقې نوابان دي او هغوی سره ناظران او کارداران دي او خادمان دي نو هغه خادمان د هغوی په هغه مال کې هغه تصرف کولی شي کوم چې هغوی پخپله کوي نشي کولی نو الله لپاره ولې د الله په مال کې هغه سره شریکان جوړوي هل یستوون آیا دغه خلک برابر کیدی شي چې کوم د مال اصلي مالکان دي او بل طرف ته د هغې مال مالدارو خادمان دی او هغه مال استعمالی دا برابر کیدی شي نشي کیدی الحمدلله ثنا صفت هغه الله لره دی چې داسې مثالونه بیانوي چې لګونځي کې عقل هم چا کیا به پوهیږي بل اکثرهم لا یعلمون بلکې اکثر د دوی نه نه پوهیږي دا ځکه دی الله سره شریکان جوړي وضرب الله او بیان کړی الله پاک دی مثلا مثال رجلین د دوو سړو احدهما ابکم چې یو چړای لا يقدر على شيء او قدرت نه لري په استیز باندې خبر وترونه وهو کل او دی بوجوي على مولاه په خپل مولا باندې ځکه چې چړاوی نو چړا کون خامخای او مشمول کې پته نه لګی چې کنه دی کون دی ورستو تینا ذکر هغه وخت تیر شي نو ذکر د دی وجی نی کړی چې د اوریدل نی کړی نو چې چاړای نو کون بخام خای پیدایشی چاړا چې راغه اصل وجه چې کوم دی هغه کونوالی چې دی کونی نو د اوریدل نیکړي چې زده کړو نو دا څه کس چې دی بوج دی په خپل مولا باندې
اينما يوجهه چرتم چې دی ورلیږي لا ياتي بخير نر ولي دل سخير چې سوال جواب پسي پسي وليږي دی شي پدای ولا بل په مخه کړی يې ته جګړه چته جوړ کړی خو چرته کې د خیر پدای نخ پک دی او نه خیر روړي دلا چته شر ول روړي نو هل يستوي آیا برابر دی هوا دغه چاړه وکړو ومن او وسرا اغسوك يأمر بالعدل چاغ حكم كي پين صاحب باندي وهو على صراط مستقيم وي اغا پلار نيغ برابر باندي دا دوارا کسان چه دا يورا لگيا دي و خلقو تد هدایت خبری کی دا اللہ لار ورتخی چه راش پدیبان عمل کو چه جنت تلال شي اللہ دا نرزا شي یو طرف تا دا کس دي او بل طرف تا آغا دي چه پخپل سویلیم نشي او ریمنا که مولایا چه تسکار پسی اولی گی نوم سخیر نروڑی بی خیری روڑی دا دوارا کسان برابر کی دی شي نشي کی دی وللہ غیب السماوات والارض او خاص دا اللہ دا پارا دی پت سیزونا دا اسمانونو او دمزکی نو اخکارا دا بل چا دا پارا دی نا اخکارا خو خود دی آغا سیزونا اشتاو تو نیدی معلوم اغم دا اللہ پا اختیار کی اس شی دا بل چا اختیار کی نشتا او قیامت باغ راولی او قیامت راوستل اغا تسگران خو ندی وما مرسات او ندی کار دا قیامت ندی راوستل دا قیامت الا کلمح البصر مگر پشان دا رب دسترگی دا رب برابر ٹیم کی پیو مایکرو سیکنڈ کی با اللہ پاک قیامت راولی او هو اقرب یا دا دینم دیر زرونیز دی دسترگی دا رب نم زر ٹیم کی با اللہ قیامت راولی ان اللہ بشک اللہ تعالی علی کل شیء قدیر بارے اسی زبانی قدرت لرن کے دے اس ددغ دا امکان دا پارا مزید دلائل ذکر کی واللہ اللہ تعالی اخرجکم را استلی تاسو من بطون امہاتکم دا خیٹو دمیان دوستا سنا او چی پیدا اکڑے نو لا تعلمون شیء ان پویدل تاسو پا اسی زبانی وجعل در يكل لكم تاسوتا السمع وغنا والابصار واسترغي والافئدتا وزلونا او مددي دري والو سيزونو با تپوس کی گيد قیامت پروز ما لك سنجي اور پسی صورت کے اللہ فرمائی ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان عنه مسؤولا وغنا استرغي وزلونا دي متعلق بالقیامت پروز تپوس کی طالما زدر کلو پوی دې کولې شو سترګې مې درکړې پاغې دې لیدل کول وګ مې درکړو پاغې دې اورېدل کول دین تاسو کار نه دی غشتي ولې زما یو والي زما قدرت نه دی معلوم کړي بغیر د بل چا د وینا نو دا الله درکړې دي لعلکم تشکرون دې پاج تاسو شکریا ادا کړئ د الله تعالی الم يروا آیات وینې ګوري لتوړې دې مرغانو ته مسخرات چې دي زوړن دي فی جو السماء و فضا دا آسمان کی ہوا کی زولن دی بالکل او خود درانہ درانہ لکہ دا عقاب گنتی کی شاہین گنتی کی چی دڑے دڑے وزنی او پا ہوا کی دقا سے زولن دی لکہ دا جاس پشنتی دا سرا تاوی کی او خواب الخانہ او را غرزی کی نا ما یمسکوہن الا اللہ ما یمسکوہن تنگ ندی ساتلی دغی مرغانو لرا درا پریوتلونا الا اللہ مگر یو اللہ دی چاگر تنگ ساتلی دی ان فی ذالک بے شک پدے کل آیات دلائل دا قدرت دا اللہ دی لقوم دا قوم دا پارا یؤمنون چاگی ایمان روڑی واللہ جعل لکم اللہ درکڑ تاسو تدی من بیوتکم پکورون استاسو کی سکنن اسے دل چی اغز ذریعہ دا آرام دی نو کور دا اللہ لوی انعام دی چی اللہ چاہتا ہور کری یا پلو یا پردی چی پکی تو سیگی دا کرے دی خدا لے در کرے تا پکی سیگی بار منڈی اوہی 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 سن اس تو مانا چی کور تراش لگ دمش کور چی دا چانی آغا خلکو نتا پوسکی چی دا پا پوٹواتونو باندی بیاش پیک کئی ہو پا زیپ زیپ چوکونو کی پا دغ کی تاس دا مزدورکار چی کم پا اسلام آباد کی پینڈے کی غریبانانو زینی نستر استومان ہی استر استومان را پاسی دا اللہ لوے انعامی چی چاہتا اللہ کور کے اسے دل نصیب کری وجعل لکم او درکڑ اللہ تاسو تدی من جلود الانعام دا سرمنو دا چار پایانونا جلود دا جلد جمع دا جلد وی سرمنی تا
نو د سارو د سرمنو نه الله جوړ کړی تاسو لره دی بیوتن کورونا یعنی خیمه ته نه تاسو جوړوي او په صحراونو کې په بیابانونو کې او سندونو په غاړه باندې خیمه لچ کې به تیار کړ دي په کې بسترې خوري کې وجعل لكم خا تستخفونها چې تاسو سپک غنې اغه لره یعنی ځان سره ګاډي کېم ګرځولې شي په سارو یېم ګرځولې شي یوم ازوعنکم پروز دا سفر ستا سبانی و یوم اقامتکم پروز دا اقامت ستا سبانی و من اصوافها او درکڑی اللہ پاک تاسو لردی من اصوافها دا صوف دا دغی زناورنا اصواف دا صوف جمع دا صوف وڑے توی وڑے دا دا گڑو دا جنس سر تعلق لدی دا وڑو دا دغینا و او بارها او د وبر د دغنا وبر د اوخ اغي ويختو توي چې پختو کې ته پشم وي و اشعارها او د ويختانو د دي حيواناتو نا خاص کر د بيزو ويخت خلق استعمالي اغي نه چې کوم دینو د کټونم تینه بڼي او پړي بیاست تینه جوړي او نور قسمه قسم سيزونه نو د دین تاسو لا الله پاک موقع دا جوڑی دلو در کڑی دا اساساً دا سامانونو دا کور سامانونو تین تاسو جوڑوی و متاعن او اسباب دا نفع تاسو جوڑوی الاحی دن تر یوم دی پوری والله اللہ تعالی چلی جعل لکم در کڑی تاسو تدی مما داغنا خلقا چی پیدا کری اگر دی زلالاً سوری اونی اگر پیدا کری سوری تاسو پکار راولی تیز نوری راشی دا اونی پا سوری باندی کینی یخ وجعل لكم او درکړی الله تعالی تدی من الجبال په غرونو کې اکنانن غارونا سمستی غټ غټ سمستی په غرونو کې وی او خلق راضی او هغه کې جمع کیږي او آرام پکې کې دمه پکې کوي وجعل لكم او درکړی الله تعالی تدی سرابیلا کمیسونا چیغه د مختلف سیزونو نه په دې سیزونو کې د مختلف نه جوړ دی وړې نه جوړ کمی سو د پشم نه جوړ او د ویښتانو نه جوړ تقیکم هغه کمی سونه چې بچکی تاسو لره الحر د ګرمینا وسرابیلا او هغه کمی سونه الله تاسو لره درکړي دي تقیکم چې بچکی تاسو لره بأسکم د جنگ تاسو نه یعنی د اوسپن نه جوړ شوی کمی زغره چې ورته وي غریبانه جنگ نه بچ کیږي تاسو چې غریبانه گزار د تیرې سیز اثر نه کوي او داسې جیکټونه ته الله درکړي چې هغه بولټ پروف دي غریبانه ګولې اثر نه کوي او تاسو پکې د جنگ نه بچ کیږي کذالک یتم نعمته په دې طریقې سره پوره کوي نعمت پلره علیکم پتا سبحان لعلکم تسلمون دې پر چې تاسو تسلمون تابعدار شه د الله پاک او ایمان پا اللہ روڑے او کو باوجود دا دی خبرم نروڑی دا دیر بدبخت دی بیا فا ان تولو بس کچری دی مخ اڑی دا دین اسلامنا فا ان نما پس بیشک خبر ادا دا علیک البلاغ المبین تابا نیقو ورسو الخکار دی بس تا صرف دما احکام و تورسوا نور دی پوشا و کار پوشا کامل پکی کنکی یعرفون نعمت اللہ دوی پی جنی انعاماتو دا اللہ پاک لرا ثم ينكرون بیا انکار کوي دا شکریه دا هغه انعاماتونه چې د الله شکریه ادا کی وا اکثرهم الکافرون او اکثر د دینه ناشکر دي و یوم نبعثو یاد کا هغه ورځ لاره نبعثو چې موږ بعد دوباره را ژوند کو من کل امت د هر امت نا شهیدن گوا دا هغه امت چې هغه پیغمبر وی دا ثم لا یؤذنو بیا بدوی ته اجازت ورنکړي چې للذین کفروا خلق ته چې کفر یې کړی دی چې ګنې تاسو عذرونه پیش کړئ او یا چا سره څه بانه مانی نو هغه دې پیش کړي ولا هم یستعتبون او نه به دوی یستعتبون چې د دینه به رضا د دې وغوښتی شي چې د خیر دې تاسو یې دنیا ته یو بیا لړ چې خو بیا سم چلیږي نه دا شی بنی وإذا رأى الذين ظلموا باوكي چې اوویني هغه خلق چې ظلم یې کړی دی العذاب عذاب لرا دا کافران چې د الله عذاب کله اوویني کنا نو فلا يخفف عنهم بیا به حال بدلی
فلا يخففوا بس نبشي سپکولي عنهم دا دوينة دغا عذاب چکل يوتا يوزل وننوزي ولا هم ينظرون او نبدي تبیا مهلت ورقولي شي چکنه دا خير دي دنیا تلال چبیا سمرا دي لا سبني وإذا رأى الذين أشركوا فأوقع كيوين يا خلق شركيا كرده شركاء أهو ما غيقلوا خدايانو للا قالوا ندي بوي ربنا يزمونغ ربا هؤلاء شركاؤنا دغ زمونغ شركاؤ دا زمونغ خدايانو كنا الذين كنا ندعو من دونك الذين دعا مخلوقو كنا ندعو چمونغ با عبادتكو ددوي من دونك على وسطانا طانا غير بمددي عبادتمكو دا زمونغ خدايانو نفألقوا إليهم بس ورپیش کئی بدوی اغوی تا القولا وینا دا خبر بہتا کئی چھ انکم لکاذبون یقیناً چھ تاسو خود درو جنوی یا ظالمان مونگ تاسو عبادت کن تاسو بیچ میں کوئی دنگ عبادت کن نو تاسو خود درو جنوی او مونگم نو پوی ولو پا دی باندے وألقوا الاللہ او پیش کئی بدوی اللہ تعالیٰ تا یوم دن پدا غرض بانی السلام مصالحت لرا نن اللہ روغ کئی دا کافران روغ نکی سباب دی روغ کئی اللہ بوسر روغ نکی ودلانهم او رکشوی بید دین ما کانو یفترون اغا چی دی کم نزان نترل کری دی الذين كفروا اكثان كفر يكلي وصدوا عن سبيل الله او منع يكلي دلاله الله پاک ندا زدناهم عذابا زياتو بمنديت عذاب فوق العذاب پاس داغ بل عذاب چکم کی دی امختی یو عذاب کی بغیر وچ دا اول ختم نی بل بپی شروع شی غبل ختم نی بل بپی شروع شی بما كانوا يفسدون فسبب داغ چ دی به ہمیشہ فسادون کول ندی به ہمیشہ په عذاب کی مفتلای ويوم نبعث يا كاغر وذلرا نبعث في كل امه چمون بارا بیدار کورا جوندی کو بار امت کے شہیدن گوا دا غی امت علیہم باغی با نمن انفسہم چ د جنس د دوین بوی د قوم قبلی سڑی بی د پیغمبر وجئنا بکا او یا برا ول مون تعالرا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم شہیدن گواہی ور کون کی اعلی ها اولائے پدغ خلق بانی اخری گواہی بدا محمد علیہ السلامی چی غیت شہادت کبراوی ونزلنا علیک الکتابا او نازل کلی منتات دا کتاب تبیانا بیانا ان کی لکل شہن داری و سیز دا پارا وہدن و ہدایت دا کتاب و رحمتن و رحمت دی و بشرا و زیر دی للمسلمین دا مسلمانان دا پارا کم خلق دا اللہ تابدار ان اللہ یقینا چی اللہ تعالی چی دی یأمر بالعدل اغا حکم کی دا انصاف والإحسان او دا احسان کولو احسان دیتو وی چه دا اللہ عبادت کئی او انسان دا سی لکا چه دی اللہ وینی کنینو دا سی چه اللہ خودی وینی دیتا توجہ فی العبادت وی اللہ تعالی حکم کئی تاسو تا بالعدل دا انصاف والإحسان او دا توجہ فی العبادت چه دا ما عبادت کئی پس سی توجہ سرے کئی و ایتاء او حکم کی اللہ تعالی پا ورکلو باندی ذی القربا رشتدارانو تا رشتدارو تا ورکل راکل کوے اغیث رسل رحمی کوے و ینها او اللہ تعالی منع کی عن الفحشاء دا بے حیائے دا کاروننا والمنکر او دا نارواونا والبغی او دا ظلمنا اللہ منع کی یعظکم اللہ نصیحت کی تاسو تلعلکم تذکرون دل پارچ تاسو نصیحت قبول کے وَأَوْفُوا بِعَهْدِ اللَّهِ او پورا کوئے وعدی دا اللہ پاک لرا اذا عاہدتم کلچ تاسو وعدی کلی دی دا اللہ پاک سرا پیغمبر پاک پلاسم ایمان روڑو وعدا مکڑا اللہ سرا دے وعدی اس سر تورا سرے وَلَا تَنْقُسُوا وَلَا تَنْقُسُوا او مماتوے الائمانا قسمو نقبلو لرا قسم اخرے بیا غماتوے ما وعدو کہ بیا اغم آتا ویما بعد توقید ہا رستو دک لکوالی دا دینا وعدو کہ قسم پی اخری بیا ماتے لا سی مکوا وقد جعلتم اللہ حال دادی چی مقرر کری تاسوی اللہ پاک لرا علیکم پخپل دان بانے کفیلن ذمہ دار چی تا چا سر لین دین تویش
او قسم دی دا اللہ پا ذات باندے او خور نو دا خود دی اللہ پا ذان زیموار کو چی زمان اللہ زیموار دی چی زبا دا کار دا سکن بیا تا کار ماتے دا اللہ زیمواری ماتے نو کدہ کم دنیای زور اور پا زیموارے کی او سڑی دے او کار اوئی او غوی چاو زی زیموارے نو بیا خود دی سر غوگ نشیڑا قولی نو ولی اللہ را تدون کم زور اخکاری چاہ دا قبل زیمواری تپوس گنی نشی قولی دا سمکوے ان اللہ بشک اللہ تعالی یعلم پوئی گی ما تفعلون پاغبانی چی تاسو سکوے اس چکم خلق معاہدی ماتی قسم باندے لین دین اکی و بیا اغا ماتی نداغی اللہ پاکی و مثال بیانی مکہ معظمہ کی او زنانوہ چی اغا ساده و او مالدار و نو آغی با زنانا براجم اکلی پا مزدوره بانده وڑه او پشم بیوته خوشه دینه چه کمنه تاو ستارونه جوڑه و نو مصبخینه پوره بی آغی با نکارو که آغی با تارونه جوڑول آغا برندی بانده او پا غلولو بانده نو مصبخین نپس بچه داگه شو روڑه موڑه او پا بانده او خرولا و تا بیوی داو سو واپس اس پڑے ناغی بیا آگی نے تاوی اس تو واپس پیس پڑ دو مازی گرہ پوری بیا واپس بس چی سنگ بسارو دا سو مزدوری بیا ولور کرائی بے دے نو اللہ وی دزان نا آگا قمق لخزم جوڑا بے چی کار اوکے و بیا آگی نے واپس کی گئے تاکو عبس دی او کلو عبس حرام ہر عبس چیوی دا حرام بی نو اللہ فرمائی ولا تكونوا او مجوري گتا سو کلتی پشان دهغه زنانا نقضت غزلها چس پردل باغی غزلها ودل خپل رویشل خپل اکم به خلق باندې رویشل کړو ودل به کړو یا غلستل به کړو نو هغه به واپس بیا پردل من بعد قوت ورستو دک لکوالینا ان کاسن پس پردل سره واپس به بیا پردل په باندې تتخذون ايمانكم نسيتاسو قسمون اخفلوا لرا دخلا بينكم ذريعة فساد بقبل منسكي قسمون اخرى يو كسر بأي بندیو كي چس زبطا سر دغا من بس تمالا ٹکرت راك بولو داغين خب آدمي ملاوی گیا غطا داغا غطو پس زور كي دیرو پس زور كي لگو سر اخفل خبر ماتے دا کار مکره ان تکونا امتن دا دی وجن چوی وڈلا ہی اربا چدا غٹوی من امتن دا بلی ڈلینا کمزور ڈلی واقشتی دان سر اغیی در بانے اعتمادو کن دا اغیی پا سیٹ باندے چکم دے الیکشن ہو گٹوی سمجھاتا چی لڑن بیا زور رو سا مگری شدی دی پری خوطل پا زیبانے لکا دیر خلق دا سی امیر مقام گنتے کہ جماعت اسلامی پا سیٹ بانے پاس سے لڑ مشرف لا دا سی پا شلگونو اللہ ویدہ کارمہ کرے کلک پا خبر باندے ادرے گئے انما یبلوکم اللہ یقینی خبر ادارا چی آزمائی تاسو لر اللہ تعالی بھی پا دے باندے چی تاسو ارگس کرے ایفا عہد کرے او کنا ولیبین لکم او دا پارا دی چی بیان کی اللہ تعالی سبا یوم القیامت قیامت پر رض باندے ما حق خبری کنتم فیه تختلفون چوئے تاسو پاغی کی چی اختلاف بمپکی کو ولو شاء اللہ او کچر غختی وی اللہ تعالی دا خبر چی تاسو دے ایک یو ڈلے او تاسو کی دے حس قسمہ پوٹ رانشی او اختلاف دے در کرا پیدا نشی نو تاسو ویس قسم اختلاف نوی کڑی شوی تاسو اللہ اختیار در کرے ان تاسو ایو قابل قرق چند خانو پشانتے اوڑے ولو شاء الله او که غختی وی اللہ تعالی یو ڈلکی دل ستاسو لجعلکم نخا مخابه جوڑ کرده وی تاسو امتن واحدتن ڈلی و ولیکن یدل من یشاء و یهدی من یشاء لیکن گمراہ کے اللہ پاک آغا چالا را چی خوخشی گمراہ کول دچا و یهدی و ہدایت کی من آغا چا تیشاو چی خوخشی ہدایت ور کول ورتا ولا تسألن
او خامخا به تاسو پختلی شي تاسو نو تپوس کولی شي اما کنتم تعملون دا اغی چی تاسو کم اعمال کول پا دنیا کے ولا تتخذو ایمانکم او منی سے قسمون اقبل را دخلا ذریعہ دا فساد بینکم پا قبل مینس کے چی پا دے قسم بانی تزان ورزے کی چرت ور داخل کے او بیا علتی کی اغید بانی اعتمادو کی او اغینا تا غرزے ملو شاق دے پریک دے فتزل قدم چی اخوئی قدمونا بعد ثبوت حارس تو دکلک والد دینا یو ذیکی چی کم دینو قدم خق کرو علتی کی نبیا رازی او بل ذیکی قدم لگے و تزوق السوء او کنی او بسکتاسو سزا لرا بما سودتتم فسبب دا دی چی منع کول کری تاسو دی عن سبیل اللہ دلال دا اللہ پاکنا او دا خوینا چی گوری پتاسو کی پچا کم دی نولکم عذاب عظیم وی بستاسو دا پارا عذاب لوی ولا تشترو بعهد الله ما اخلی تاسو پا وعدی دا اللہ پاک باننی سمانا قلیلا قیمت دا دنیا یعنی ایمان دے روڑی دے او پا دنیا پسی لڑی او ایمان دے پری خود مرتد شو لڑی انجیوز پسی در دنیای مفادو پسی او ایمان دے پری خود انما عند الله یقینا چې د الله پاک سرشت دی هو خیر لکم هغه سيزونه چې هغه بهتر دي تاسو لپاره یعنی بدلی د اخرت ان کنتم تعلمون که چېرې تاسو پوهیږئ که تاسو په خپل خبرت باندې پوهیږئ نو الله چې درله د اخرت دپاره څه مقرر کړي دي هغه درله صحیح دي او کافي دي ما عندکم ینفدو ما عندکم څه چې تاسو سره دي سازو سامان د دنیا ینفدو دا خو خلاصیږي وما عند الله سچ الله سره دی باقن اغه همیشه دی انقلتی ولنجزینا او قام خاب بدل ورکو مونږ الذين صبروا اغه خلق تا چې صبر یکړی دی په تکالیف او مصیبتونو د کافرانو باندې په مشقتونو د اسلام باندې پاغه صبر کړی دی ته مونږ ورکو اجرهم بدلی د دوی به احسن ما كانوا يعملون په خیسته هغه چې دی کوم اعمال کړی دی من عمل صالحا من ذكر او انثى سوکم چی عمل کینیک من ذکرن نارینوی او انثى او کزنانوی او هو مؤمن پدس حال کی جدید ایمان خاوندوی ایمان ولا شرط دی نو چام چی نیک عمل کو فلنحیینه بس قام خاو جون دور کو مونگدتا حیاتا طیبتا جون پاک د دنیا دنیا کی به مرتضی پاک جون نصیب کم او اخرت د پارا ولنجزینهم او خامخا بدل ورکو مونږ دی تا اجرهم بدلی د دې به احسن ما کانو یعملون په خستاغه سره جدی کوم اعمال کول فاذا قرات القران فاستعذ بالله من الشیطان الرجیم اوس دا حیات طیبه با تا ته په سبا نه ملاویږي دا د قران په ذکر باندې ځکه قران تا ته د پاک جون د پاک خوراک او د پاک اوسیدلو ترغیب درکې نو راشه قران زکه چې در تپاکه زندگی وخی اوس د قران د ذکر لپاره لومبنی تلاوت د قران دی نو ول د قران آداب زکا نو په آداب د قران کې دا دا چې تکلا قران شروع کې دا یو ډېر لوی عمل دی دی ته د شیطان نه پریک دی قسمه قسم وسوسې برته درچی کارون وته در یادې نو د دې د شروع کېدو نه مخکې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وایا ځان الله لپاره ذمہ کې ورکا بیا لګیا یا قران وایا الله فرمایي فإذا قرأت القرآن بس پاغه وخت چې کله لولې ته قران لرا فاستعذ بالله نو پناه غواړه په الله باندې من الشیطان الرجیم د شیطان وشتلې شوینه یعنی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم دا وایا نو دا په دې آیت باندې عمل شي انه شاندا دے لیس له نشت دے ابلیس دا پارا شیطان دا پارا سلطان انس زور اورتیا علی الذین پا خلق بانے آمنو چی ایمان رولی دے کمو خلقو چی ایمان رولی دے وعلا ربهم یتوکلون و پخفل رب بانے توکل کئی نو ددے ایمان لرون کو توکل کون کو دی بانے دا شیطان زور نو چلی انما سلطانو یقینا چی
زور د شیطان علی الذین پاغ خلق باندې وی یتولونه چې دوستی د شیطان سره کوي د شیطان زور په هغه چا چلیږي چې د شیطان لخپل لاس پلاس کې ورکړي چې بس توای او زبر پسې ایمان والو باندې چې ځان یې الله ته سپارلی هغی باندې شیطان ګونټه نه سوریږي والذینا او د زور چلیږي پاغ خلق باندې هم به مشرکون چې هغی الله سره شرک کړی وي وإذا بدلنا پاوخ کې چې په بدل کې روړو مونږه آیتن کم آیت لره مکان آیتن په ځای د بل آیت باندې معامله د نسخ الله ذکر کوي والله اعلم حال دای چې الله ته خپت را بما ينزل داغ چې هغه څه نازلی نو قالو دی وی انما بشک خبر دادا انت مفترین ته د ځان نه جوړونکي یو حکم تر یو وخت پورې الله مقرر کړی چې در دغه وخت پورې پکې مصلحت شته روان دی پکې بیا مصلحت نشتا نو هغه آیت الله ختم کی بل داغه په ځای باندې رولی چې هغه کې فار ایور قیامت پورې مصلحت نو دی وی دادی ته چل کی ابر او بدایت او ندایت ابر او بیچ کم دینو بیت المقدس ته مخ کوون کعبې ته مخ دا څنګه پیغمبر دلا الله وی بل اکثرهم بلکه اکثر د دې خلقو نه داسې دي لا يعلمون چې غي نه پويږي په حکمتونو باندې نو ځکه اعتراضات کوي قل تور توایا نزله نازل کړی دی قران لره دی روح القدس هغه روح پاک چې جبريل دی من ربک طرف دربستانه بالحق مطابق د حق څنګه چې الله غوښتل ليثبت الذين امنوا لپاره دی چې مضبوط کړي الله خلقو لره چې ایماني راوړي دی وهدن او دا قران هدایت دی وبشرا او زیر دی للمسلمین د مسلمانانو لپاره ولقد نعلم البته یقینا چې مونږ ته معلوم دي مونږ پیژنو انهم چې دا خلک چې دي یقولون دي داسې وي انما بشک خبر دادا یعلمه ورخای د قرآن لرا د محمد علیه السلام ته بشر سوک نارینا چې دا مکه معظمه کې یو لوار اوسېده هغه سره به نبی کریم علیه الصلوۃ والسلام ناسته پاسته کوي دی به دا پلانکي لوار وته دا وي حالانکه هغه په خپله باندې عرب وم نه هغه غیر عرب و وختي تورې عربي داسې زده کړې لکه دې ځنه چې پښتانه دوبه ابو زبې ته لړ شي او ټکه پک عربي زده کړي چې خپل کار پې باندې روان کړي نو داسې سړی به داسې کلام څنګه جوړ کړی شي چې تاسو کم عرب قح یې سوچ عرب یې تاسو یې مقابله نه شئ کولی نو دې دا ته دا سړی یې ورتخي نو الله فرمای لسان الذی جب د اغه کس یلحدونا چې دی کوګوالی کوي الیه هغه طرف ته دا دی چې خپل جب چا د چا طرف ته ور اړی چې دا اغه سړی د ته دا قران خولې دی نو یې ظالمانو دا خپل جب خو اعجمی عجمی جب ده وهذا او دا قران لسان عربی مبین جب دا عربی فصیحه دا سی فصیحه عربی هغه ویلی شي او چې هغه عجمی سړی دی بل فرد او تقدیر او هغه دا سی فصیحه عربی ویلی شي نو په تاسو سره چړق را پیوته تاسو هم داسې جوړ کړئ ان الذين بشكا كسان الله يؤمنون بآيات الله ایمان نرولی پایاتون دا الله پاک باندې لا يهديهم الله هدایت نکي هغه ته الله پاک ولهم عذاب الیم وی بدید پر عذاب دردناک انما بشک خبر دادا یفتر الکذبا تړل کئ د دروغو الذین خلق لا یؤمنون بآیات الله چې ایمان نه لري په آیاتونو د الله پاک باندې و اولئک هم دا خلق چې دی هم الکاذبون دا دروغجن دي من کفر بالله چا چې کفر کړی په الله باندې من بعد ایمان هی رسو د ایمان خپل لا ایمان وروړو بیا کافر الا من اکرها مگر دا غدا چې مجبور کړی شي وقلبه او زړه د مطمئن په اطمینان سره وی بل ایمان په ایمان سره هغه تنا مستثنا دا غدا حکم نه دی ولیکن لیکن من ها سوک شرحا چې پرانست یوي بل کفر په کفر باندې صدرن سینیخ پلی لره چام چې خپل ایمان بدل ک او زړه ته کفر را ها کې اوسړی چا په باندې ټوپک تماچه کې وای کلمه د کفر کړي وجنم دی او د تپتی چې وجنی می او دا الفاظ کفر وی دی په دینه کافر کې خو چې زړه مطمئنی په ایمان باندې دا تنه مستثنا دی
آغا کس پا پدی حکم کی رازی چی دا کفر تخپل زلپ رانستا او غیتے ویلکم اوی چی بالکل ستا خبر منم نو دا سی قسم خلقی دی فعلیهم غضب من اللہ وی با دی بانی غضب دا اللہ و لهم عذاب عظیم دی دا پر با عذاب لویوی ذالک بیانهم دا حکم دا دی خلقو بیانهم پا سبب سر دا دی چی ودوی استحبو چی دی غورک للا الحیات الدنیا زندگی دا دنیا علی الاخرت پا مقابل دا آخرت کی آخرت پریخ و دنیا واغشتا وان اللہ بشک اللہ تعالی چی دی لا یهدی القوم الكافرین ہدایت نکی قوم کافرانو تا اولائک اللذین دا خلق دی طبع اللہ علی قلوبهم چی مہر لگو لے اللہ پاک دی پزرون و دی باندی و سمعهم پا وگون و دی باندی و ابسوارهم و پسترگو دی باندی زرونو باندی پا حق پوئی گینا پا وگونو باندی حق اورینا پسترگو باندی حق تا گورینا و اولائک هم الغافلون دا خلق غافل دی لا جرما یقینی خبر دا انہم چی دا خلق بفی الاخرت پا آخرت کی هم الخاسرون ام دی بتاوان یعنی زانی بیل ثم ان ربک بیا یقینن چی رب ستابا للذین دا خلق دا پارا حاجرو چی حجرت یا کردے من بعد ما رستو داغنا فوتنو چی آزمائلی شوی دی دا ایمان دا وجنا ثم جاہدو بیا جہادو نکڑی دی و صبرو و صبری کڑی دی دا خلقو دا با اللہ دیر ورک لکی ان ربک یقینن چی ربستا من بعدها رستو ردین با لغفورن خامخا بخشش کون کیوی رحیمن و رحم کون کیوی پا دیق اسم خلقو باندی یوم تأتی کل نفسن یاد کاغیر وزلالا تأتی کل نفس چرابشی هر یو نفس تجا دلو چی جگڑا بکی یعن نفس ها دخپل نفس نا دخپل زان نا زان دا پار با عذرون او بانی او دروغ یو قسم بل قسم داوی لیکن دادا چی و توفا او ورکولی بشی کل نفس هر یو نفس ما عملت بدل دا غی چی کم عملی اکڑیوی کخن و خاک بدن و بدن و هم اوی بدوی لا ازلمون ها چی دی سر با کمی بشی و نکلیشی وضرب الله او بیان کړي الله پاک دی مثلا یو مثال قريه تن دی او خاريي چې مکه معظمه ده كانت امنه تن چې ودغه خاريه په امن باندې مطمئنه تن او په اطمینان باندې وا چا به د دې اوسیدونکو قافله نه لوټلا دونه به ولې عزت کو چا باندې به چا به په دې مکی والا باندې غلنه بندولا اور چا بو سر تجارت و خرید و فروخت کو او امنو پکی نو دغه خلق رو لگی دل یا اتیها چرات بدیتا رزقها رزق دا دیرا غدن فراخا من کل مکان دا هر طرف نا چکم طرف نبا دی غختل لیکن دغه خری والا رو لگی دل فکفرت بے انعم اللہ دی انکارو که دا انعاماتو دا اللہ پاکنا نفع اذاقها الله بس ورؤسكو الله پاک دیتا لباس الجوع والخوف لباس دا لوگی او دا یری امنی تی ختم که یری پیراوستا خوراکی پی بن که لوگی پیراوستا بما کانو یسنعون پس سبب داغی چی دی با همیشه کم نا فرمانه کولی دا اللہ ولقد جاءهم البته یقینن چی راغلی دیتا دی رسول پیغمبر محمد علیہ السلام من هم چی دا جنس دا دوی ندے فکذبوه بس دی دروغ وگن اغلرا نفع اخذهم العذاب بس راتنگ کدی لرا عذاب وهم ظالمون پا دا سی حال کی چی دی ظلم کون کیو دا دیولوی ظالمانو چی اللہ پاک دی بانے سزا مقرر اولان دا دی دا خل ظلم دا وجنا فکلوا بس خوری تاسو مما داغنا رزقکم اللہ چی درکڑی تاسو اللہ پاک دی حلالا طیبا حلالا و پاک وشکرو نعمت اللہ او شکریہ دا کوئی دا نعمتون دا اللہ تعالی ان کنتم کچری تاسو ایاہو تعبدون چی دغی اللہ عبادت کوئی تاسو کدان دا یو اللہ عبادت کون کی گنے نو حلال خوراک کوئی پاک خوراک کرے چی غدت دا کم حکم کری انما بشک خبر دادا حرم علیکم حرام کرے اللہ پاک تاسو باندے دا المیتتا مردارا والدما اوینا بیدون کی دا زبح دا وخ ولحم الخنزیر او غوخ دا خنزیر وما اوہل لغیر اللہ بیہی او اگا چچگا والی شیوی دا غیر اللہ دا پارا پاغی باندے یعنی دا اللہ نا غیر دا بلچا دا نم منختا
فمن اضطر بس سوک چی مجبور کړی شي خوراک دغه حرام وتا خو شرط پکې دای چې غیر باغ نه دی خوند غشتون کې ولا عاد